رمضان مبارک. لکه مرګری ګوره دې موبایل نه لږ وځه یاره, روټه ده دماغ کار نه کوي. او بل دا چې تا دومره روټې پرېښود مسلمانه ده خدای, او په دې خوراله یاره. یاره زه انسان یم, که ستا په سیټ درالم نو څه کوپر خو ونه شو, ستا خو هم دغه د استر کې بقي بقي راقتې دي, خو لږ به خواشی وې که نه نو زمنګ د ته بوزخ کاری څه زمنګ خوم روجه ده. لکه مرګری دماغ باندې خرابې, روجه مې سر ته ختلله او رکیږه مې د مخې نه دسې نه چې خوږ دې کم درلګې غوره درکیږه د مخې نه مې ځه. ته به ماسه خوږی پوهشه, دومره قار دې راله ویسته ده, زه هم چې سوک تله درکړم او د دې ځمکې نه به د اختر په سهار راوځي. او روجه ده روجه ده, خولې ته دې وګوره, خبرې ته دې وګوره. دا کابلې سوک به درله واچوم, تو خو ماته دا اختر یادې او را روان اختر به هم ته راونه وځي, درکیږه مې درې مخې نه ویمه که نه راچوم درله ککری دي وامه نیموم دي. رمضان ماما روجه چا د سوی روجه خود ثوابونو میاشته او د برکتونو میاشته, په الله پاک ځانو بخی تاسو جنگونه ولي کوي. نو ګوره د دې ماشوم نه سیز دکا دومره لو شو پرتوګا غونډه کمیس په سره وقل د کرانه غې پوه شو. یره زبته سیز دکا ما او طالب وکړی ته دې میز دکی خو بس ته به چې دا روجه یوازې زما وا ولستام روجه تم مسلمانې دې ماشوم نه لګ عبرت واخله, هغه چې زما روجه ده امامات اغسته دی پوه شوې دماغ مې مه خرابوه, خو زه که نو زه نو ولې ځم ولاړ به یم که نه ولاړ به یم نو ولې زه به د دې ځای نه لاړ شم چې زه به هم په دې ځای ولاړ یم. زه نو ته هم ودرېږه, زه هم ولاړ یم. ګورو چې موږ څوک لرګی د دې عمل لپې ځه. تاسو به زه لرکو ما ساز دا قصوک د شوې وه روډو ټول جام کړی دی, شاته یې بولنس را روان دی او د روجي مریضان دي پکې. استغفر الله استغفر الله, لکه سترګې کته کوي زلاندې زلاندې لکه روجه ماتېږي. استغفر الله سترګې کته کوي سترګې کته کوي زلاندې زلاندې, هغه روجه ده روجې نه قبلېږي بیا سترګې کته کوي زلاندې. الله به وګوره تباه کړي د روجې میاشته. استغفر الله زنان دی زنان زنان دی کته ګور آیوبا. یا لگا بابوزه که خوده دسی نئی تلک شاہ تلار شاہ. تجھے دیکھا تو یہ جانا سنم, یہ دا خوده ظالمی پا من بالی لکتی آواز کوا کنا دڑا مریضان دی کڑو. لکه مرگری خور مور دشته کنه کور کې چې پردو خزو د شپېلې وه. یاره خور مور مشته ما شوقه مې نشته. ها ما کوه ما کوه ګناه ده پکې, الله خپه کې قلار شه دې کار نه. یره جی ما ته پته ده چې ګناه ده پکې, خوړه را لاغه الله را کړلې چې دا خپلې وینې ما نو نه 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 کېږم ورته د ټینګې ورته نه ما. خدا چې دا میا شروع چې زمون پکې لا قدر سی واشي د دې سبزی مبزی کسنګ الو رورا. او بالکل صحیح دی, وی ټماټر او اله کو زمون قدر سی واشي بده روزه کې پا
پبوزه کې خو ماته خلک وای وای دا گیس دی مې خورای او په دې روزه کې موږ د دې خلکو گیس جوړ کو بیا و دا غشتو اوس نه لري او اے ماما ما دا بینګن والا سلګ گزار کو ما ریټ میټ میټیک دی په 200 روپۍ کیلو یې ما ما پکې نن وې سدې کوړتا یې امیر سي بدرې ټول موږ کور نه جوړو دا د کتې نتی زرزي کالی نه والا کنالی روزه د تنګور مو کوزا یالا ستا لګ لګ شو کړ دې چې داري د ستا په لاس کې دی کو چې تا دې انسانانو په لاس کې وې نو دا لوګي بمړو لاړم درنه شانه پاساله شاف تخت اكورته تخت اله ولا خير جا يلكه مسلمانه خير چرته دي سبارو جرا روانه ده پوسټ د شپې به شیطانان تړي ما وې دسنه چې تا په کې وتړي يرا زيل قوما چې تاسو په کله سټ کېږي چې له اوسه په شیطانانو کې وښتما نو څنګه خو چرته د سړی توپ کار نه دی شو استاد په دې د پاراله ما وې دسنه چې تا په کې دن کې ته به چې دا مسلمانستا پاوا ګرځي یې د دین کوپړی چې له راوا چې مکنه یارا هو مړ په مادر چېستا سر میلا مرګ دیا شروع کړل اوري میارا غدا گپ میلا ګور اجازه پکېګه مزه چې زو بڑا ظف یار ور می دارو جن لندو یار زیشانا هاغه کین روان شو دی غره سر تر وخت نور څنګه لنده یارا نه یارا دا موږ راو ته موږ چې سرخ سیو کو چې ټایم ډیر زیات دی موږ چې دا روزه لنده کو شو جو شروع کوانه ماته سوي بسم الله الرحمن الرحیم زمونږه مرګ نه دی اغه ډیر زیات بی وقفه دی او ډیر یو خر انسان دی ولې چې کله پس پینګ موکې کوتی وې د ډوډۍ په ټیم کې کله په ډوډۍ په تلخاری کورو دا لاس وې دا لوګان نه باسي ډیر یو پمن انسان دی ډیر یو ښه کار کوي او ډیر یو خیرند دی په ایماندارې او ډیر یو ناموس او ډیر بی خوند انسان دی خو بس مرګره دې سو کو او چې دې کلی تلاش دا ډب لوټې خرڅې کنه قسم په خوده پردو خو ته ګوري او خلک پسې دا خبرې کوي کنه چا بدغل کې ټاته ولې ته تپوس په منې قسم په خوده مونږ به سره بدنام شو او ری ځشان دا خبرې ما ته ورې کو یلا کته ته نو کومه ستانه ډیر خده اچھا کوالټی ټی یادو ما ځلې ته پس پوېږي او ټیم سره ټیم ګوري چې روټې ماتې سو یره بس لس منټه پاتې ځشانا لس منټه یو حساب کې بل کیږي او ری کوا کوا حساب شروع کو زمنګه غبل مرګره نه دی اخو چې د سین په غاړه ناشي یو خپل صفاتونه ډیر کوي یو خپټک پويږي نه الکه دا خبرې په غیبت کې ناراضي خپل صفاتونه کوي په هر ځای کې روړه دام لې لګي او مړ یو کاپیر شیر کنه اشیا کل پکې دشتو دنګ لوړلې په مندري زما خدا کېلو ما چې دې جیز والا سره رابطه وساتو چې تل نه ستندې جوړ کیوري چې ورګه خپل کل شي نور پکې راولي ادا کاپیر کاپیر پوندې دي اپ خو ځخه په بازار کې ولړي چاته ویلو 100 روپۍ راکا او چاته 100 روپۍ راکا ادا تن تن دې ته دې تنه نه ان باندې بيګي اشیا ٹینگی لکه دبل مسلمان خوخی چی خوره